بسم الله الرحمن الرحیم د کابل انسایډ یوټیوب چینل ډیرو درنو قدرمن لیدونکو په سلامونه نیکې له هر کله کوم په دې هیله چې ټول را تروغ جوړ خوشاله او د صحت جامع مراته پرتن سی کې کاشف صفای مو تاسو د کابل انسایډ یوټیوب چینل لیدونکو یاست په تصویر کې هم تاسو ته پته لګیدلی مونږ سره نن هغه شخصیت مناس دی او ملما ده یاره دسی بوج لګر کې په سختې را پیدا کو چې ټول عمر یې زمونږ هوادوال دا جړیدلې غریب او بی وسله ولس خندولې دی او د هغه پر شونډې مسکا خبره کړه ده. ډاکټر صاحب غلام احمد شینوارې مې د خپل ټول ملګرو سره په پارک راګیر کې مال رازنن به ضرور مونږ سره برنامه ساتي. ډېر وخت کې مونږ په تمه او بس ډاکټر صاحب درته کې مصروف او ولایت ته هم سفر درلو ده بس نن مونږ ته په ګوتو راغی او برنامه مسته. ډاکټر صاحب ستړی مې په خیر راغلی. خوشاله اوسې وروره کاشف خان صافي صاحب څنګه ښه جوړي. مننه ژوندې اوسې که څه هم ډاکټر صاحب ډېرې کسان ستاسو له سیرې سره آشنا دي. ولی نو پوهېږي ډاکټر صاحب د کوم ولایت دی که شینوارې که څه هم دغه تخلص سره بیا هم د ننګرهار ولایت یادیږي. څو کلن یستئ او په ننګرهار کې پیدا شوي یستئ؟ د ټول نول خو بسم الله الرحمن الرحیم کاشف خان صافی صاحب الله دې خوشاله بل راته چې ماته به دومره مونږ لا بدې چې دعوت راکو په دومره کسانو کې پارک دی په زرګونو کسان پکې ګرځي تاسو الله خوشاله بل لري بس ما طبیعت ولا لګ سینو د خپل مرګرو سره رالمه او دا شکر دی چې کابل انسیټ تاسو سره مله چې ملاقات شو او تاسو دې مالا بد لري. کاشف خان روزه خو په خپل منی دا اچینو لسوالی مشینوارې او زمونږ منځ کریستانه داریو او بس ډاکټر غلام احمد شینوارې تاسو په خدمت کې حاضر دي ټولم پیژنې ان شاء الله سه قوارتان نوم نه چستا اوس आवाज موري بس ویش دا ډاکټر غلام احمد شینوارې سو کلن یاسي ډاکټر صاحب د قوارې نړیر ځات ځوان معلومي کوي یاره صاحب کاشف خان ورو غوز دته حقیقت خبرو کوم نو تاسو به یقین مون شي چې دومره دته وایم چې کاشف خان ورو ته زما د زوینه زما د نوسی په ځای عزت لر مر زما د نوسی په ځای زما د 12 تکال عمر دی سمره خاص او شکر دی اته بچی می دی مال د خدای خاص سمره او څلور لکان دي څلور جنا کوي دي او بدل ته په کابل کې ژوند کوم سمره خاص دغه د ځوان پات کېدلو دلیل مو هم دغه مسله ته ته خبره ده سه بچ ز دلته خلکو ته پوستکی ډاکټر وای په کابل کې او زه په خپل اسکن سپیشلیست یم نه نو زه د مخ ډاکټر یم خلکو ته د پوستکی ډاکټر دی نو د مخ باندې چې د ځوانه کې خاپونه دانی تسیری میسری زه د دې علاج کوم یو د دې وجه ده بل دا چې موږ په جون کې چره دا چې غلط کار نه کړی ټول عمر خلک خوشاله کړی دي نو خو وخت هم تیر کړی خو تاسو غوڼي خو خلکو سره مناسته پاسته کړی ده نو دغه زمونږ د غراز دي سیبا دا خیسوالی او دا خجوند دی رول بالکل اوسم راخه ډاکټر صاحب کله تم دا څه فکر کړی چې کاش د مو مسل نو یو بل مسلک مین انتخاب کړی یره یو ورمن می کړی سیبا لکه مخکې خو زما دی میوزیک سره ډیر شوق نو سندرغاړې شوم بیا مې اکټنګ سره شوق نو اکټر شوم اوس مې داسې ارمان کله کله راځي زم چې دا نه اکټر وې او نه سندرغاړې وې زم چې ما سبق نورم لږ زیات ویل شي زه پایلټ شوم ها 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 پدې اوازونو سره ډېر زیات علاقه وې مې لیکفټر سره دومره شوق دی چې شپې کله وډه شم خوب کې مجاست نه شم خو خو کې مې لیکفټر راغتا مونږ دې راکړم ګل دې سینې مونږ اوس پرواز وکړو سفرونه مم تابن کړي کوم هوادو ته تللی یاستي او ډېر جالب خاطرې هم دې سفر اوسه خل راي یاره په ار سفر کې یو یو جالب خاطره لرم او یو ویش ملکونه مې کتلې یو ویش ملکونه کوم یو ډېر زیات جالب و ډاکټر صاحب یاره خپل ځاني چې پهل ځل باندې قطر ته لاړم مشر دې ادر صاحب ځان سره بولم هې دې الله بدري نو اول سفر مې قطر ته کړو او دویم سفر چې ملیشیا ته تللم او دریم سفر چې بیا کوم اماراتو کې موږ شوګانې کولې دوبۍ ایلند شارجه نو دغه درې ځینو کې موږ شوګانې کولې دلته اساس ځین لوخه یو شبول ګل نه تلېما خو لکه دا کم ځین شه مو خو دا دغه مده به ډیر زیات خوشاله شوم او دا چې یو نیمه دغه هم پکې راغله خا ملکونه ته خو ډیر زیات لاسي پسو جوبه په هیګي یاره سه په تعلیم خو زما شپاره سم دی دلته افغانستان ته خو شپکالو چې راغلی ما په 2014 کې نو مده به ایم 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 کړی دا ایم بی بی ایس ایم کړی دی او لکه شپارسم تعلیم مې دی او دوی جبې راځي دوی وی جبې خبر شوم تاسو ځکه ویل ول چې دوه ملي تدریج ژوند غزي به خپل نه پیغام دا څه سره هغه زما یو فارسي ونه ورو زما فارسي ډیره خوخه د خوزدکی کې مې نه نو ما دی چې برادر چند زبان یاد داري ما ودل چې 22 زبان یاد دارم خو دوه زبان اغه په پښتو خبره چې دوه جبې پکې داسې دي چې هغه مې زبخ خپل نه پېږم خا خا خو بیا مغه هغه جبو کوم زسندري ویم او خلک هم خندو خا خا او رازیم نه
چین تم تللی استه چین ته خو تک من اتم یشم پکې دیر کړی چین کې زړه دې چین زخه جالب خاطره مونږ ته وای یره چینیانو چې بقواری سره ډیر زیات جالب واجب اوسې کنه د شهرو صاحب چې تاسو ته پته مونږ به کله امارات ته لړو دوبه الین شارجه تا نو یو په دوبه او میدان کې دا رول له او دا اصول دي چې کله الته نو واپس راځي انټر کېږي دو تمانی وا کو دا کمیس پرتګي خیر دی خو کو چرته دا دریشي لیکړي مونږ ته پینټ شلډ وای ورکا نو دا کمربند در باندې خلاصي نو البته دوبه انځازي هغه سره به کې وي حل مشکلات تحلقه وحمل ولا مشوكي حيبه حاله کنه شه دا خلاص کا او شکل چین نو واپس راځي چین نو او کله وي میدان ته زینت وی شي شعا شعا وفا فنګ کې ني ني وا شعا بیا په پوي دلی دا در سره زو پاول زره فوینه شوم او زغه ماده لګې دي شي شعا ای بو مو ما کا بو خو شه دا څه وی کنه زو سولاري ما په شي څنګه انداسي نو ته ما دروازه لګې دي شي څنګه نه نو دي اواز کې کنه نو بیا یو بل سره ولاړو مال روزه خو دې چې نه زبان منه پکوم دا خزه سوي وې دا ته وجه دا کمربند خلاص کا نو بس هغه اوس ماده لګې دي شي او څه کلم کمربند خلاص کوه ټوکرې کې مې کې خو دو چې دروازه باندې بیا مدي هی ما کی ګا اګن ډاکټر صاحب ته دا خوراکونه ډیر زیات مختلف دي که حتی د حیوانات ولته واخه مال ته خوړل کیږي دا سره مخامخ شلې ولته یې رسې به ما سره یو واقعیا شو و دا مرګری مینا سي ودی کې دوه درې مرګری داسې دي دوی ما سره و اوس الند زلړو شوم کولا نو آزاد الله روالتا ډوډۍ راوړه هوټل کې چې هوټل کې دا ډوډۍ داسې پلین باندې لګېدلې وه ډېره ښایسته ډوډۍ وه غوښه پکې ډېره ښایسته وه ښه نو موږ راشه د دې ویټر نه د دې هوټل والا نه دا معلومات وکړه چې وروره دا غوښه د څه شي ده اوس غوښه مې داسې راواخیسته ویټر ته ویم په انګریزي کې چې اسکیوز می اسیسکنس پراپ ان ورلډ از سپیشل چکن ما ته وی نو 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 ودا د شرق وخانه ده بالکل به مو ته پاره به ګول چې ول مشکلات وته حل کنه هل چرګیه یرا د الله په دی باندې هم خندل چې دا پاره به کې د چرګیه د کم ځای نه راځي نو ما سره د الله د ویل مال ګوره چې عربه کې خبر کې خلیج د چرګ نوم پکې اخلا چرګ نوم پکې نو عربه باندې په نه شو په پښی زبان کې مو ته ویل ای په بو نه ایګه چې ای په مونږ دی ایګری په دې په نه شروع ما سره د الله را ده وی وی ډاکټر صاحب دا خلک ستا په جبه نه پويږي او دا چې چلو کا چې په خوله باندې وته غوونه شروع کړه غوونه شروع کړه اوس می سبا صفه سیب غوخه مې راوخښته نو هغه هوټل والا ته ویل مال مال چر دی وی نو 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 بیا مو ته غوا غاګو کو مال اما وی غوا نه دا غوا نه شو مال اخر کینه کې شوم حضرت الله نن بغدنو کوم چې څنګه مې ته داس ویل کنه مال مات یاس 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 مال کور دی ورانشه مال د سپی خو خلی را باندې خوړه نو ګوره جبه د وجی لکه موږ مې سپی خو خو خوړه سپی خو خو خوړه خان دې کا کنه اوف داسې لکه قدیم روش مارکو کې داس خو نه ګوره ډاکټر صاحب تاسو د وړو کې ماشوم اواز ډیر زیات خسته بستلای شي او د دې راس پسته کده یره زه هغه ول ظلم چې دا غواز وبستم په کوم وخت کې اوس د پاره و داسې به چلو شي دلته خو تاسو پته ما یو سندره ډیر زیات ویلا او اخسری منګه منګوټه نو دین زیات مشهور شو نو بیا بزان سره خلکو بوتلما نور ملکونه لا نو البته به ما من یو دا سندره ولا یو بیره من دا ماشوم اټم کولو خا خا نو ماشوم به ما د ستریګه من جوړ کو صدر سره دی نو ما به صدر نه ماشوم جوړ کو د یو ویني میشتي خا نو ما به خلکو ته ویل چې دا ماشوم داسې جوړی ګوري غاګ مله ټیک نه دی لکه تبه نه ډیر خسته او ډیر خسته او باندې کوم وخت څنګه مو مسئله شلی څنګه مو تمثيل ته مخ کړل تمثيل له خوښه بدا چې ما کاشف خان تاسو ویل چې زما د اکټنګ سره ډیر شوق دا چې یو فلم جوړیدو د پښتو فلمو لاستی آزاد په کوزه پښتونخوا کې هغه کې سبا یو ایرو بس یو ډایلاګ ورکړ او ډایلاګ ویل نه شو نو هغه ډایرکټر سه مانی میګه کومه غوړه د 2 منټو خبره ده او دا تاسو د فلم هیرو دی مل دین خوش دا کار دی مال را کړی مطلب په 1 ټیک کولو ما ته ډیر زیات کی نه کی شو ما دې تا ته غوړه مړ دی اک ټنګ ته غوړه 10 ډایلاګ کول شي مال ولې نشم کولای سه با سوري دا بده او سه علاقه مندان دي نو نو سه با مول دا ډایلاګ بزو کوم
نو ما دوی تو دومره تکړه راشه د کیمرې مخ ته درول ما ما دوی دا ډایلاګ وکا نو دی وخت اگر ما سه دوی درش کاله وشو تر سه بشه زس اسکری په ما ته پړاو کوم لیو زلمه ته وایا مرزبا کمپیوټری دماغ دی سه با اسکری په ما ته ویلو شرا شروع شو ما ا ډایلاګ سه په داس طریقه باندې مال کوستا سه اجازه دی چی وې کوم او نو اوس کیمرې مخ ته ولاړو مال پستر گو کې نفرت پلاسو کې ټوپک وایا ملک سه ملک صاحب چې اخر زما د پلار کزور زو صرف دومره چې هغه دی وطن پرست دی او کوم شر د غیب په نظر باندې ته بیا ماته ګوري نو شت کده ټوپک خو یو خبره یا ساته ملک صاحب ته خو خبره چې په دې کلی کې تاسو نه بغیر زمانو رسوک دی خو ملک صاحب تا خو په کلی کې د خلکو فیصله کولی او نن چې ستا پوجره کې زما فیصله ده نو ستا په خوله کې ستا جبه ولی نشته سه بل ته دو نیم سو نفر ولاړو ټول چک چک شروع نو لکه مله هغه وخت نه ځاسي بده فلمونو کې مې شوک راغه بس او ډرامو کې مې کار شروع کو نو کاشف خان صاحب صفای صاحب یو سل وښ په فلمونو کې مې کار وکړ سومره خصم او پښمار لګلی په قلم د تلیک مې یو نامه چې یو سل وښ په فلمونو کې مې کار ځینې کسان داسې وي څومره چې یو کس په رسنیو کې ډېر زیات مشهور اوسېږي ممثل اوسېږي کومیډین اوسېږي یا په فلمونو کې کار کوي ډېر زیات شتمن اوسېږي څومره سرمایه لري ډاکټر صاحب یاره سرمایه خو زه به کشفان ما په جون کې دروغ نه دی ویلی او غلا نه کوم یو دروغ نه وایم دی اکټن تاسو سرمایه خبرو کا دولا را ما سره چې کومه سرمایه وکنه هغه ما په خپل شوق باندې ټوله والی زول او دا ځینې کسان دا شوی سوق چې نور خلک هندې خپل په فکر ډیر دردونه لري سبا کزما د زړه خبر شوی او یا زما چې کومه دې سپه ما باندې تیر شوې ده نو دا زه یقین سره وایم چې کور کې به شپې ډوړې د خوندر نه کی څه دا ولا د سوال کړم زه اډر دا و چې سبا لکه ډیر خو عمر می تیر کړي ډيري ودون ته تلېما خو دغه 2014 کال چې کوم دی دا په ما باندې راس را نغې په دې 2014 کې یو ځما مور پلار خزه بچی می ټول مړه شو او اوس می 2 زامن دي شکر دی دوړو لمی ودونه کړی دي دوه می ننګوران دي دوه می زامن دي زه خپل مناسب دي دوا نو بدلته اوسې کوم په کاله زمان خان کې او په شکر دی خپل در غریبې ژوند روان دي نو دغه ژوند کې می دغه یو دي سره باندې راغلی او شه ډیر زیات خراب کوم زه هر ژوند داسې پیخي په کې تیریږي او سندره مویل بیا ډیر چات مشهور هم شلې ډاکټر صاحب هغه کوم سندره ده یره ما ته پته شي اشاره لکه چې اخسرې منګی ده اخسرې منګی ده شنه ته خو زه به یو د ښکاله مخ کې مې دا سندره ویل ده زره کې خو دا خدای شرو سی به چې منګ یو شینواري زمنګ په شینوارو کې سخت قانون ده چې کله زمنګ په شینوارو کې وادي نو موږ داسې واړه لکه نو کوټه لکه نه دا بدنه په زنانو کې نه پریدو نو زما ترور وا دا سندره ویل شي وی اخساری منګای مونګوټای خوري اخ دې دا منګای مونګوټای د چانو دال د چرګډو کای خوري اخساری منګای نو دا سندره ویل دي کیسه ورننه وتم چې ورننه وتم نو زما د ترور دا مطلب چې تولې دنه راغلی اوس په سندره کې ماته وی وی آی خلای دا وړو کای ځواني مرکړه خوري اخساری منګای مونګوټای چې په دې خذو کې دن نت شایکړې نه خوري زیپخ سندره سندره کې پوي کې مشه دن ول راغلي نو دې کې ما د شینوارو صفات کړو هغه الله تعالی مال به دوم عزت کړه کو چې یو ایش ملکونه مې وکړه او زار چاته دا وایم په چینل باندې وایم یوټیوب کې وایم ودونو کې وایم چې دا د ټولو شینوارو برکت دی چې یو اخسری منګې مې ویل یو ایش ملکونه مې وکړه او کدا اخسری منګې ما ویل نه وي نو زه خدا کې دروټې لم چا پورې ډاکټر صاحب کلم دا سوي چې کښ دوه علامه محمد شینوار نه ودم را شهرت مې نه پیدا کړې دوم را زیات مشهور نه وي پیو دي چې یو بل کس مې کو خلاص خبر یره سه بده خو ډیر خسته خبره جوګه خو زدا سي زړه کې مې کله زګ نه راغلي چې زه ما یو اخسری منګې ویلې دی الله تعالی به دوم را مشهور مو دوم را خلکو سره ستاسو غوښنه خلکو سره زما مين محبت پیدا شو په الله یقینو کا سبا چې زه دا خبره بار بار کوم الله دې دا کې نه راولي لکه چا د چپلو د کیړو د جواب هم نه وو خو چې کلم په لار باندې روانه ما زړه را ډیر خخ خلک من سره دعا سلام کوي ډیر په مینه محبت ما سره ملوي کی دا ټول دی فن او زما دې اخسری منګي وجه ده بالکل کلم دا سه وخت شوه ډاکټر صاحب چې ډیر د غم حالات سیګي کوم جنازه او سیګي کمړې او سیګي اوس یو چار اړین وخت ډاکټر صاحب دې وخت خو ټوقه وکا بالکل یاره پینځو ورځې نه دې خبرې نه کیږي ما حضرت الله لاړو خپل شینوارو ته الته یو کس مړو نو موږ دواله لاړو خو جنازه د ما حضرت الله نه تیر شو ما دې درې میل لاړو اوس 15 شپېته کسان الته خو ډیری دي کنه کټونه ګر چاپیره پراته خلک دوا ته ناسو چې کله ما د حضرت الله ما دوا وکا
نو بس دوا ختم شدی کی الگ پلار را پاسید ڈاکٹر سے وی شکر دے شی او ملی دی او ما زڑ کی دا شل کال وش وی حضرت اللہ ما دا شل کال وش ما زڑ کی ول شی دا بس سنگ گورما لگا زی ادولم کنا او زوی می مر دی او دا خلق مناستی او مر وی ڈاکٹر سے کو خپکی کنا وی دا سی ٹوکر اتا کو زو خاندما نو ما زرت اللہ تو مل گورا دے سڑی پلار مر دے او مته دا دومره زمنګ مینادار دی کنه په دې غم کې دې موږ نه د خوشاله ته غږی ټوکا کوي نو بیا ما ورته یو ټوکا وکړې زیات خوشاله شو دا ټوکا دلته مو کنه نو ټوکا مې په داس طریقې وته وکړ مال ماما یو خزه و تک تورا و ډیر زکه تک تورا و یو عدالت لنو بس دا کریمي مې مکه به وکړ نو دا مخې ځان تک سپین کو لگا دا مېک او نور تورا و نو په واده کې یو خزي پوښتنه وکړه چې خوري نور تک تورې او دا مخ ته ډیر سپین دی دا کریم ماته مخایا چې دا کوم یو کریم ته استعمالې دی خځه وته چې خورې دا شل دې کریم نیم نه استعمالومه زما دا مخ شي سپین دی دا دې مونږ او داس برکت دی ز مونږ کوم او داس کوم ها خځه وته دا مونږ او داس برکت دی چې دا مخ ته دومره سپین دی وته یو دا نور تک تورې دا خځه وته چې خطرې دا شل کې دوه رکعات نه پلم کوا چې دا مرې دې لګ سپینه شي څومره خدای اکبر سی وکن مجلس ملا خاستره وای د زین هنرمندان او وزنم بستل شای یره د چاکر صاحب منګال دی خلګو د څه چلې چې نن هم ثبت لك به سور دی بل دا په پار کې لري ځار کړي ما دا و چې زمنګ زیات راغړي وی لګستا مونږ خو شینواري د میلمانو لري ځکه قدر کو ما سره په کور کې ناسې اوجره بیٹک لرو خو خستا روش په منبر باندې خوړل د شینوارو روش ان شاء الله رات نو بیا به ټول غوونه ته کړیو خو دا چې شپارس اولس قسمه غوونه په پروګرام کې په ټلویزیون کې چې ته میوزیک پروګرامي نو بیا شپارس غوونه استعمالو کلام دا څه وخت چې د کورنۍ کوم غړي درته ویل چې د کسب ته خلاص واخلم یره راته ویلی خو نه چې مې کاوه خو لکه زما چې څومره خیال دی خوخی نه دا خو دا زړه کې وشي را چې دی نه کولی نو ښه به وه نو زه ورته وایم چې دا نه کوم زه به څه کوم زه نوره مزدوري نه شم کولی چې ډرامه کې کار ونه کوم فلم کې کار ونه کوم کومې ټلویزیون یا ستاسو یوټیوب چینل څومره ښه خلک دي چې دوی له لاندې شم زه به څه کوم وظیفه شته نه څوک مو ډېر زیات علاقمندان دي د نارینه څخه یا د ښځینه څخه نه سږګي پکټرانو کې هر څه کې چې کله مثلا پلار کېم تیریږي خزم تیر شي چې هغه د ډاکټر صاحب کنارنم تیر شي هغه د ډاکټر صاحب ته بن کړی یاره په دې باندې زیات خوشاله کما لګا یو مسلمان په بل مسلمان باندې 15 حقونه دي اول حق دا دی چې درن رنور پښتنه به کې نو لګا چې کلم پلار تیریږي ما کو زنانه نارینه سړی او یو شغه ډاکټر غلام احمد یو هغه شینوار دی یو پلانکې دی کنه لکه چې صفات زمو کې نو خامخه سوق مچ دی یو انسان د بل انسان صفاتو کې نو خامخه په دې خوشحالي بلک الله بلک الله دوه ماده پلان لري ډاکټر یا دوه ماده خدای شه موږ نه بڑا بیري بس جوړ دي او اره سره هم دا وشه ډاکټر سه واده پکې لګي تاسو اله مانه بوختنه کوي مانه غزرن جوړ شوی لګه زرن چې لختي کې ووري نو دا واده خو می فلل څه خیال نشته او وکاله تاسو مانه ماته چې ما بل بچی دی وکاله وشو چې ما واده کړی نه وکاله مخکې دغه دیسه شو او لا فلل نه ګرځم خدا دا چې دوه زامن می وغه زامن ما دوی ویدا دا ځان لواده وکا زه ته مو شي تاسو دوه ځان مخکې کړی نه استای نو دې شپکاله کې می دومره تورو وکړه دوه لکان نه می ودونه دا ټوکه د کوم څه خیا دا وی ډاکټر صاحب یاره ټوکه دا شل دی یو ورځ شمشاد کې سپوږمۍ خبرونه کې ملمو ما نه سپوږمۍ ما دوی چې دا ټوکه ډاکټر صاحب تکم ځان راوړي کو لیکل کې یا کتاب دې در سره مزه چې ارز له لاره شم دا غزه نه ټوکه راوړم د خوست ته لومه نو تا وادو چې ګور مې ډول ولا را وستم ا ډول ولا اوس لګې دې بد د بد د بد د بد د دا ډولې په کلار باندې غګولو نا غواده ولا وته شروع را ډول لکتیس کا منګه بلبل کو به دا ډول تیس کو بد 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 او دې کې زنزله شو چې زنزله شو واده ولا منډه کې خلکو مغر کو دې ډول ولا دې غاړ ته ډول شروع د مې دروازه باندې سو راغې دا ډولې په دې دروازه کې ونه خطو اوس خلکو ته ویراش اخلاص مې کوي سره د ثبوتې وړي وړي واګه ډاکټر صاحب را ټوکم لا خو کې زه هم دغه وخت کې هغه د موټر د چلانولو وخت کې تاسو ډېر زیات خسته د خلې څخه مې اواز بس هغه باندې کې یار زه به تاسو ویل چې غاګونه خو مار ډېر راځي کنه لکه مخ کې دا کله چې سندرغړې نه و نو ما و پښټړ باندې داخل خلکو نګول ډېر کول نو دا امید کړځه سه په زما ډېر زیات خو امید کړځه چې ورغه کرکړی سرکړی و دا اوله لېجز ما ډېر خو خو بسم الله الرحمن الرحیم وې زمون د اسلامي افغانستان چې په ورته په نړۍ کې دا کار کولای نس ما و ټول چې دا لا نه ویری
د رسول نه ویریږي دا زما د خو بیا چې بابا کله راغی تاسو نه مننه بی بی جان نه مننه هغه ورځ یو سل راغی ما ته وی دا سپې دی ودا راوست ما وته ویل یو کوچه تی یو کوچه زم خو نه به بر خو یو سپې په کار دی واقعا تاسو یې لا بل لري دا ټوکې ټکارې ګورو بس په دغه مینوال زیات تیر کله سندره او کله ټوکا ټکار او کله سګو کله سګو تاسو مخ شوه چې کوم پروګرام ته تللی اوسې کې به ډېر زیات خوشی نه رخصت کړی اوسې هاو دا کوم ځکه شوه اوسې دا نوم به نه نه سوي وزیر شاپو ته ماته 100 روپے بدر کما او بیا ماته واده راشه چې لاړه مالته 200 بندا نورو مو هغه خپل پروګرام کوم سره په 100 خبره کړی و زه کابل نه لاړم ننګرهار ته په ننګرهار کې وکړې غو نوم به خیر نه لو چې خلک خفه نشي په پروګرام را مینه کوشش راتلو بس 3 روپے کړی لرا کی او خبره سره په 100 کړی و واو خیر پارسل دا بریتم ډیر زیات خطرناک دی مله بس یې وای اسی بس آی دیس اس کین پروګرام فور یو دا ډینجر کنه او خصم را خصم را الله ماشاءالله سیاست سره ملاقات شته سیاست سره مې وخت کې دغه لرله ډیر شوق مې دا انتخابات ته کوم خلک ودرېږي دا خو ته پته شي انتخابات نه سبا ټول دروغ دي اول د سره وادي یوږي خو چې کله انتخاباتو غړي بیا دې پیژنې منو اجره کې دې نه پریدي زما یو شاګرد دا یو ټوکم دا هغه ته ماول چې دا شل در ازان تر بیان وکړ کوم انتخاباتو ته دې ودرومه نو به دې چې دروغ به وي خان مال دروغ ناراضي ما زرت طریقه خیم مال را شروع شو وای چې زما رونو زما خويندو هغه بول زما رونو د د خويندو ما په دې چې عوامو له دوکا ورکوا هغه به ما دل په خور دوکا ورکم مال دروغ وایا مال دا چې وای چې رونو ستاسو د پاره ما ډیر تکلیفونه کړی دي هغه بول رونو ستاسو د پاره ما هیڅ تکلیف نه دی کړی په تیاره چوکۍ ناستیم مال دروغ وایا دروغ وسنګ دروغ وایم مال ګوره زه خانم چې دار څه کارونه دي ټول ما کړی دي مال ته جذبات کرا شو بس ما یادوا مال مال داسې را شروع شو مال زمارونو ستاسو د پاره ما دومره تکلیفونه کړی دي دا په سالنګ کې سورې چا کړې هغه ول دا تا کړې وته هم دا په مپر کې سورې چا کړې وې دام تا کړې وته هم دا په دروانټه کې سورې چا کړې وې دام تا کړې زه وته هم تا انتخابات ګټلې نه دي تا دا سورې کله وکړه ما دې خان چې درې سورې ته کې نو یو سورې خو زم کوم زه نه جوړم کاشف خان صافي صاحب استاد ګب شپ استاد مینی وجه دی رونو وجه او چې څوک مته زمنګ خبرونه ګوري ټول مینوال ته زمنګ سلام دی خو یقین په لاو غزا تپت مې لکسي نو او دا چې تپ مې مو او ټرپیشر زما اکثر 200 بای 20 درې کنه نو لګ ګرم مو نو دا چې لګ را یخ شو ما شهر څه وځه دا کوم خاړه مو ډیر ځات وایي ډاکټر خاړه مې دا خوځي دا بکلس کو دا زه شروع کړل خاړه خاړه ته پردي یو تر ته کوم خاړه دی خوځي دا ور دې سکین پرابلم ور دې ډینجر ایکس ان د سوپر پاور دا به خیر اسکو ان شاء الله ان شاء الله خبرونه نه پس کوم خاړه مو ډیر ځات وایي یاره خاړه چې رښتیا خبري زه په خپل شکر ما دا ترخی کریلی نه خو چې زید له پخې کوم ګوتی وځرو خوري نو دا ترخی کریلی مې ډیر خوخی دي پته نه دا خواړه په خوله نه مې ورځي خوخی دي نه مې غوخه خوخه ده په سبزیانو کې خالي نمبر 1 د اونلی کریلا کریلا د خوخی او ډیر خلک پیژنیم نه د سې معمولا کله کله په خزان د پر خاص کا ادي حالات کې زمونږ یو شینوار مال راځي نن نرمه کړې خو ما چې لري پلا غوړې مړه خو صابون چا کوي خوشاله اوسې ډاکټر صاحب د دې ژوند د ټولو نه هغه ترخه خاطره د څه شو نو ترخه خاطره خو ما تاسو ویل چې په 2014 کې ما سره داسې واقعیا شو چې زما مور پلا خزه بجې مړ شو نو دې نه ترخه به نور څنګه په ماره شي کوم کتاب پلان لري چې ویلې کې کتاب نو زه شاعر نه ما چرپل شاعر ما زه شیرونه ګور خپل شینوار ما ها قاتې شیر روان انا شیرونه ارو ګور پنجاب ته لاړ شیل دلګری او تسی لنجاو ساری خیر کنه نو مده ته پنجابی شوري شیری نو موږ شینواری زما سندریم د شینوارو خوخی دي ټوکی ټکاریم د شینوارو زما خوخی دي او شیرونه زمنګ د شینوارو شیر جواوري وې سترګې د آشنا په ما خوګي لګي او بریک سره مډبل اشاره لګي او کوشا کلندر او شیرونه ډباوا سبا بدرې ورشي بیا ګیرونه بدلاوا او په ګل ګل په بوټي کې مزه کوي خوشو کول نه او د کاشف خان دیدن ته قتل مزه کوي ختنګول نه ډېر مننه خوشاله اوسې ولله ژوند یو سیګي بس اخر کې درڅخه بل تنظیم اور نور به خدای په مانیو کې زستم سره تنظیم
کومه ټوګه کوي ارسه چوي ستنه نشته کومه سندره ما ما منګک نیولا غورتا وینو یاره منګک سندره برته موږ کښدا لګه خلک هم خوخی ډیر ډیر دا میوزیک ویلو ډیر سپینګری خلک هغه هم ډیر خوخه کا هاي دری سندره مر سره دری شي باندې چويالو افرجی اول برته دا وکم بیا ورپسې دا وکم نو دا پښتو سندره منګه شینوار بار کړی وچی وای د جارو گئی پسی بټی ټاټی ټتل ما ما منګک نیولای ما د خپل نکلک نیولای چې خوشاله وګړي وی مور کا شبلا می ور نکړي ما منګ کني ولای ما د خپل نکلک نی ولا چې خوشاله وګړي غوا گئی به واړی زب کوند پاتې شمه خو دې سره شوشه ډوریا چمباوي پټم دد پټم بیا به خوند کړي بیا غداري نه وای یار دری دشلو د دې برته اول کیسه وکم ارزان قیمت لا چاپوت لما دو گھنٹے میں سندری ویل نہ چا چکشکے کو لے نہ چا پیسے را کو لے بدی کے پاپا را گئے ماتے رو رہا خوشان لسڑو چولو دا ٹول فارسی وانان دی یو فارسی ہوا اس تے یقین پالا ہوگا دی خبر دو لس کالا ہو مال فارسی نہ رتلا دیکھیے وہ کس را گو ارمونی والا تھی وستاس پر دیول نو زار یان شوم چې دا پر دی ول څه ته وای باجی ولا اوس لګی دی توی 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 مال دا پر دی ول دا دی اوس فرضی نه راځي او د ځان نه شروع شوم مال دا ملی مو کې پورم پاس کا مودل بس کا بداس میا دا الکان خطا دی پټ ټ بدن تن بدن مړه سلور شپې ته زر روپۍ نام می واخیشتو مې وسړی را دی وی دا کوم سندره دی ویلا چې دا سلور شپې ته زر نام نی واخیشتو مال خدای رسول کې ز پخپل هم پوښو وکتن ډاکټر صاحب هر لحظه چې تاسو سره تیرو خندور اوسېږي د ژوند د غلوې ارمان د څه شی دی چې ورته یا رسېدلې نه یا غواړي چې ورته ورسېږي یاره ارمان مې دا دی چې اسې ډېر ارمانونه چې ورته رسېدلې یم خو دا کوم ته چې نه یم رسېدلې صاحب نو دې ته وایي هغه چین چینی زه پکې ورته وایي چې هی هم بو شو اها هی ها کنه او عربی کې ورته وایي چې احد مشکلات واحد التحاميه نو مطلب دا چې وظیفه مې نشته که یو وظیفه مې رااله د کور کریبه مور کولې شم وړه چې چینی غولي بم راوړم دا ټول ارزش راغون کې اخیری انټي وظیفه ده چې وظیفه دې نه خوشې به ګرځي که وظیفه دې مته په کار روزګار به مې بل سړی به عزت قدرم کې او یا سړی چې کم دې په کار روزګار دي نو زه دا وایم چې دا چې وظیفه وای چې بس موږ پکې خپل د در غریبي وای تر څو پر بدی ودون لزو یا په ټلویزیون لزو یا په پک پن چینل کار کو خو یو دایمي وظیفه چې وینم مته خبره وا دا خدای مې را باندې ډاکټر چې بار صبح خشي په اخر کې چهار سو نه خپل هوادوالو ته لري ستا څو خپل لقمندان ته لري کمره په خدمت کې ده خا د ټول نوول ګران مینوالو نن سبا خو زه کاشف ورور سره وسناسي ما د دې الله خوشاله بدل چې موږ له دومره موکر راکا او د دې لایق یو غنور چې ځان سره کینولو او په دې باندې خبر یو کې نو کاشف صاحب صافي صاحب دې الله خوشاله بدل لري او زما یو ریکوست ده چې زه په خپل ډاکټر غلام احمد اکثر منګې یو پرسنل ریکوست ته کوم چې کابل کابل انسټ یوټیوب چینل دی دا ډیر په مینه محبت باندې ګوري سبسکرایب کړئ او مده به ګینډی چې وسره هغه پمم هغه څه و وسره دا پاو کوي نو الله دې تاسو خوشاله باندې ری په ټولو مینوال ته زما دعا سلام او پارا برنامه کې زه په درې چینل کار کوم کمانه په کم چینل باندې یا کم یوټیوب باندې څه غلطي کیږي نو تاسو مینوال به ما سره غټ هیلپ دی چې ما ته به معافي کوي الله دې تاسو خوشاله باندې ری کامیاب وسی او بس کاشف خان دې الله په کباد او کامیاب لري مننه خوشاله وسی ډیر مننه کوم ډاکټر صاحب دوستانو تاسو ته یو نړۍ مننه کوم کچیر ته غواړئ زموږ نوري برنامه هم ګوري کابل ان سایډ یوټیوب چینل سره سبسکرایب او لایک کړئ خاسته نظر ات مهم له موږ سره په کومینټونو کې شته کړای تر بیا چې تاسو په درنو چې پړکی اتارې غم تاسو ټول په لوي بخون کې خدای سپارم په مخه مخه